منوالو سره ډیر وخت پس د سره خپل یو نظم شریکوم او امید لرم چې تاسو به خوښ شي. صدا رنگ دی وای ته ورته وګوره په ایمان سمره خیسته وطن دی، ته ورته وګوره په ایمان سمره خیسته وطن دی، الله را کړی علیشان سمره خیسته وطن دی، هر طرف ښکاری جنت جنت جانان وطن دی، هر طرف ښکاری جنت جنت جانان وطن دی، پټول زمکه باندې ډیر ښکلی میدان وطن دی، سانی نشته د ښکلا خو ډیر کمی دی پکې، سانی نشته د ښکلا خو ډیر کمی دی پکې، زی په زی ښکاری بې روزګار هر زلمی دی پکې، ډیر د تعلیم باوجود هم لوفر لپنګ ګرځي، څوک د مور پلار سره د رونو سره په جنگ ګرځي، څوک د دوبۍ د سعودي په شګو ګرمو ګرځي، څوک د مستۍ نه د سپرلي په وږمو للمو ګرځي، اکثر د بل پټس کې مړ شي بیا مونږ داسې وایو، اکثر د بل پټس کې مړ شي بیا مونږ داسې وایو، چې کله غم یې را په سر شي بیا مونږ داسې وایو، تېره ورځ ما خو دا لیدلې ښکارېدو یوازې، تیره ورځ ما و دا لیدلې ښکارېدو یوازې، ولې ناوخته پورې دا به ګرځېدو یوازې، ځان نه د غټو سره هر وخت کې به دا ناستو، ځان نه د غټو سره هر وخت کې به دا ناستو، اکثر خمار به په نشه کې په بیدیا ناستو، ښه شوه چې مړ شولو مهلت یې اوس قلاره شوله، چې تنګولی هغه پیغله اوس خوشحاله شوله، تعلیم خو ښه دی خو څه کسب یادول پکار دي، تعلیم خو ښه دی خو څه کسب یادول پکار دي، د ژوندون ورځې خوندورې جوړول پکار دي، راځئ چې یو شو د میدان هر بچی خپل وګڼو، راځئ چې یو شو د میدان هر بچی خپل وګڼو، د غزل توري په دې خپل ذهن منل وګڼو، لکه ساحل د سمندر مخ ته مایل وینما، سم چې ساحل د سمندر مخ ته مایل وینما، زه صدیقی د میدان هر بچی قابل وینما، زه صدیقی د میدان هر بچی قابل وینما، ډیره زیاته مینه او مننه.